پزن دی پوکړم چې تبل زړه کې درزا لري پزن دی پوکړم چې تبل زړه کې درزا لري خپل ضرورت لري خپل ژوند خپل دنیا لري خپل ماضی ته سنیدې نشي لویر پرته خپل ماضی ته سنیدې نشي لویر پرته په حافظه کې د نرنګ شته نرنا لري زه اوس پوهیږم زه اوس پوهیږم مجبوري تعریفېدلی نشي زړه به دې چوي خو په شونډو به مسکا لري زه اوس پوهیږم مجبوري تعریفېدلی نشي زړه به دې چوي خو په شونډو به مسکا لري نه د وزر نه د قدم په رابطو ژوندی نه د وزر نه د قدم په رابطو ژوندی خو خاوره پورته ساتي لاندې ترې هوا لري نور مې هر څه په دایره کې د امکان لیدل خو نور مې هر څه په دایره کې د امکان لیدل خو پرته له دې چې ګنې ته به انتها لرې پرته له دې چې ګنې ته به انتها لرې په سلامونو نیکو هیلو او نیکو پرزونو مې هرکلی کوم هیله لرم چې روغ جوړه ښه اوسئ ګلالۍ اورېدونکو لیدونکو دا د ورېښمینې زولې د ادبي خپرونې واره ورسېده او دغه خپرونه ډېره برخې لري یعنې بېلابېلې برخې لري خو له دغو برخو څخه یو هم مرکه ده د خپرونې لومړۍ برخه مو مرکه انتخاب کړه په دغې برخه کې راسره یو ځوان شاعر دی لیکوال هم دی دی راسره میلمه ده له دې به ادبي پوښتنې کوو له دې به مرکی کول دې سره دې کیسې به ورو تاسو را سره تم شي خبرونه سره د پیسو وو پرې واوري دا چې دا ګلاله ځوان څوک دی دا به تاسو در معرفي کړم د ورېښمینې زولې د ادبي خبرونه میلممو سرور عرفان لمر دی لمر صاحب تاسو ډېر ښه راغلاست ویم په خیر راغلی خبرونې ته په ځانګړي ډول د ژوندون تلویزیون سټوډیو ته خیر محترم سلامونه تاسو ته د ژوندون تلویزیون ټولو همکارانو لیدونکو ته هیله ده چې روغ او جوړ ډېره مننه لمر صاحب کور ودان ډېر خوښ یم چې راسره په خپرونه کې او پیل به له پوښتنو وکړو خو له دې وړاندې چې زه تاسو نه پوښتنه وکړم تاسو یو غزل راسره شریکې له دې وروسته به بیا پوښتنو ته راځو د وطن حالات ټولو ته معلوم دی یو وړوکی سو کرښې غزل دی چې په دې نامرده زندګۍ باندې باور نشته په دې نامرده زندګۍ باندې باور نشته په دې نامرده زندګۍ باندې باور نشته نن ورځم خار ته یو کفن اخلم بل آخر صاحب په دې نامرده زندګۍ باندې باور نشته نن ورځم خار ته یو کفن اخلم انفجار دی او پلاس کې مې کیمره ده انفجار دی او پلاس کې مې کیمره انفجار دی او پلاس کې مې کیمره ده کس مړ کیږي زه تصویر د زن کدن اخلم واه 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 د خپل ایمان سره یې هر وخت په ژړا یادوم د خپل ایمان سره یې هر وخت په ژړا یادوم مننه وایي د خپل ایمان سره یې هر وخت په ژړا یادوم په دعاګانې کې نامه د خپل وطن اخلم واه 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 عرفانه تل به په دنیا دا استبداد نه وي عرفانه تل به په دنیا دا استبداد نه وي وخت به راځي چې به حساب له واشنګټن اخلم لومړي سر کې دغه یو غزل دی د وطن ناخوالې وي چې هغه هم پکې تصویر کړی وي ډېره مننه چې ستاسو د همکارانو ډېره مننه علي غزل مو راسره شریک کړو کور مو ودان کراش لومړۍ پوښتنې ته څومره شاعري دې کړې ده او د شعر ډګر ته د راتګ علت دې څه مننه ملا خیر صاحب موږ خو نوي شاعران یو نوي لیکنې کوو او 1300 کلونو راهیسې لیکنې کوو تقریبا سل یو نیم سل داسې شاوخوا شعرونه هم لیکلي دي چې زیاته برخه یې غزل ته ځانګړې شوې ده د غزل سره زموږ مینه ډېره ده همدارنګه ژباړې هم کوو د ژباړو برخه کې بعضې د انګلیسي ژبو نه
د ایرانی فارسی ژبنه اردو دغه ژبنه مهم مطالب چې دی هغه ژباړو تر څو وطنوالو لپاره او د ځان لپاره مو یو څه کړی دی. ښه، ډېر ښه. تا یادورې وکړه، تا وویل چې زه ژباړه کوم له انګلیسي ژبو نه نورو ژبو نه. څومره ژباړې به دې کړي تر دې دمه؟ ملا خیر صاحب، ژباړه خو داسې دي چې هغه زمونږ علمي ژباړې دي، د ادبي ژباړې دي. هغه اکثرا علمي په دې معنا چې طبي بخش دی، طبي بخش، طبي معلومات خپلو وطنوالو لپاره، هغه څوک چې غواړي په پښتو ژبه کې یو مطلب ته لاسرسی ولري، نو د هغې خدمت ته وړاندې کوو. او په شاوخوا دغسې دوه دوه نیم سوه ژباړې به هم کړي د مختلفو ژبو نه، مهم مطالب به هم ژباړې دي. ډېر ښه، ډېرې ژباړې دي کړي. تاسو ته بریا غواړو. څومره شاعري دي کړې ده؟ شاعري خو مخکې مې هم درته یادونه وکړه چې تقریبا د یو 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 نیم سل شاوخوا شعرونه هم لیکلي دي. او د تیرو اوو اتو کالو راهیسې پکې مصروفه یو، نو شعرونه لیکو او بیا خپلو دوستانو ملګرو سره شریکوو، د هغوی نظر هم پرې اخلو. ملګرو درته تر دې دمه څومره ډاډ درکړی ستا د شاعرۍ په اړه څه وایي؟ واقعیت روان یې، ځکه چې ملګرو ډاډ چې درسره نه وي که نه، هغه کومه برخه کې چې څوک کار کوي مخ ته تللی هم نه شي. بالکل، ملګري خو همدغه ملګري دي چې موږ ورته ادامه ورکړې ده. هغوی ډېر موږ ته ډاډ راکوي او موږ نور هم تشویقوي، او د هماغو د تشویق نتیجه ده چې تر دغه ځایه رارسولي یو څه هم لیکلي دي. ښه ښه، ډېر ښه، ډېر ښه، بریالی اوسې. کراشو موږ پدیدو ته ارزښت ورکوو. مثلا وایو چې ژبه یوه انساني پدیده ده، دې ته ورته نور. اوس پوښتنه دا ده چې د شعر ارزښت څه شی دی؟ آیا شعر یوې ټولنې ته پرمختګ ورکولی شي؟ او بله دا چې د شاعر ژوند له یو عام وګړي سره فرق څه ده؟ بالکل، پدیده او د شعر په اړه باندې به زه دومره ووایم چې شعر واقعیت څومره چې یو ټولنې ته پرمختګ ورکولی شي، بل هیڅ به هم هغې ته دونه پرمختګ ورنه کړي. په دې معنا چې تاسو به کتلي وي چې زمونږ وطن چې د متجاوزین نه خلاصېده، د ملال میوندۍ هغه ټپه وه، هم ټپه هم د شعر او د شاعرۍ یوه برخه ده که نه. ما وایي زمونږ د ځوانانو وینې په جوش راوستې او د وطن څخه د دفاع په لورې ګامونه واغستل. همدارنګه دا شعر ژبه چې ده هغه ډېر پرمختګ ورکولی شي یو جامع ته، او د پوهاوي وړ هم ده، خلک یې خوښوي هم د شعر په ژبه. که ته چا ته نصیحت کوي هغې باندې خم لګېږي، بخې نه لګېږي. او همدارنګه شاعر او عادي وګړی طبعا ډېر فرق لري. شاعر چې دی هغه رهنما دی، شاعر خلکو ته لاره ښایي، په هغې په عادي انسانان د هغې موریدان دي، د هغې په لاره باندې روان دي، شعرونه اوري، هغوی تشویقوي نور هم. چې یو ته بخښنه ستاسې خبره اخلم، تا وایي چې شاعر د یو لارښود حیثیت لري که نه؟ ته په خپلو خبرو کې ویلې هغه شاعران که بیا ګورو په خپلو شعرونو کې قیلون یاد دی، مثلا شراب یاد دی، هغو ستاینه کوي، صفت یې کوي، هغو ته دې بیا پیغام څه ده؟ ځکه دا هم بیا یو لارښود په حیث راتلی شي. دا پنځه ګوتې چې دي دا یو رنګ نه دي، نو هر څوک نه پوهېږم، یعنې د هر چا خپل ذوق ده، خپل ذوق او نظر دی. چې باید ذکر داسې شاعران هم موږ لرو چې هغه واقعیت جامع د پرمختګ لپاره کار کوي. بالکل، او داسې شاعران هم لرو چې هغه یوازې که ووایم چې ساتیرۍ لپاره شاعري کوي، نو مبالغه به نه وي همداسې. بالکل، ښه. بلې پوښتنې ته راځم، مثلا زه غواړم شاعر شم، څنګه کولی شم چې یو کس یا زه شاعر شي؟ ځینې وایي چې تاسې ادبي غونډو کې برخه واخلئ، ادبي خپرونې واورئ، یا هم کوم نور څه، یا داسې یو شی دې راشي او ناڅاپي دې درباندې حمله وکړي او شاعر دې شي، تاسې په اړه څه نظر لري؟ بالکل، هر مسلک ته چې سړی ورننوځي، نو هغې لپاره خواري پکار وي. د شاعرۍ لپاره خو خواري کول دا ده چې مطالعه ډېره غواړي، چې سړی مطالعه وکړي، مختلف کتابونه، هغه که هر رقم کتابونه وي چې هغه مطالعه پکې ولري، د شاعرانو کتابونه ولولي، ادبي کتابونه ولولي، د شاعرانو شعرونه واوري، او خپله دې هم په لومړي سر کې کوشش کوي چې یو څه ولیکي. که هغه غلط هم وي،
خدا دې ته لار پرانیزي چې دا د مخکې تک د پاره یو څو قدمه وړاندې لاړ شي. مطالعه او زحمت باید. خو بیا ځینې وایي که نه چې شعر الهام دی او دې مطالعې او دې برخو ته دومره خاص ضرورت نه پیښوي. دوی وایي چې نه ډېری دا ملګرو دوستانو سره ناست یم، دوی سره ما مرکې کړي دي، دوی سره مې ادبي بنډارونه کړي، دوی زیاتره په دې باندې مطمئن دي چې شعر الهام دی. تاسو څه نظر لري چې آیا شعر الهام دی او که نه خپله مخواري لکه تاسو مطالعه؟ بالکل، شعر الهام په اړه خو به دونه ووایي چې الهام خو صحیح چې الهام دی، خو که ته هغه قالب او قافیه او دغه لغاتونه معناګانې او په دې باندې پوه نه شي، نو هغه الهام به بیا تا ته څه ګټه وکړي چې تا ته الهام راشي او ته ګډ وډ قالبونو کې واچوې، نو دا خو بیا برابرېږم نه. نو زه وایم چې الهام شي او مطالعه شي، دا دواړه که یوځای شي نو د هغې نه به یو ډېر ښه ثمره موږ لاسته راوړو. او که نه ما دا د ملګرو همدا خبره اورېدلی وه چې شعر الهام دی، زه بس الهام ته په تمه وم چې تر څو دې دا الهام راشي او زه دې شاعر شوم. یعنې ما نوره خواري نه کوله. ښه، یعنې خواري په کې ډېره مهم رول لري، یعنې ادبي غونډو کې ناست یا مطالعې دا په کې مهم رول لري. ډېره مننه. یو شعر په دې واورو، نظم وایي، غزل وایي، بیا به نورو پوښتنو ته راګرځو. نه، تاسو وایي چې غزل درته ووایم او که بل څه درته ووایم. یاره که نظم لرې نو ډېر نو نظم خو درته قرضدار یې، خو یو غزل به بیا ووایم. مهرباني، د زړه په غوږ وي اورو. مهرباني. وایي چې ته تللی یې زما زړګی خراب دی، چې ته تللی یې زما زړګی خراب دی، خار خالی دی او څه بل رنګه حساب دی. راټول کړي مې لفظونه د بیلتون دي، راټول کړي مې لفظونه د بیلتون دي، ټکی ټکی مې لیکلی تر کتاب دی. دوزخ په منارو کې مې زړګی دی، د دوزخ په منارو کې مې زړګی دی، او ژوندون مې جانه ټول عذاب عذاب دی. د سپوږمۍ سره مې وصل کړل تارونه، نیمه شپه ده او جوړ کړی مې رباب دی. او تږی شوی یم ډېر ستا د خبرو، تږی شوی یم ډېر ستا د خبرو، ما عرفان ته دې بس هر کلام سراب دی. ما عرفان ته دې بس هر کلام سراب دی. ډېر ښه، ډېره مننه. سلامت اوسی علي. غزل مو راسره شریک کړو. ما ته د یو دوه بیته د خوشحال خان خټک را یاد کړ. هغه وایي توره چې تیریږي نو گزار لره کنه، توره چې تیریږي نو گزار لره کنه، او زلفې چې ولول شي چا لره؟ خپل یار لره کنه. او شیخ د شیخي کام دی، زه به ډکې پیالې اخلم، هر سړی پیدا دی خپل خپل کار لره کنه. ډېره مننه لمر صاحب، ژوندی اوسېږي. بلې پوښتنې ته راځو. ستا په د شعر مفهوم ته کوم ډول جامې ورغوستل پکار دي په اوسني وخت کې؟ ځینې خلک دي دوی شاعري کوي که نه، ډېر سخت سخت لغات پراني پکې کوي، ډېری پرې نه پوهېږي او ډېری ترې غلط فکر یا تصور اخلي. ستا په اند په اوسني وخت کې کوم ډول شعر باید ولیکل شي؟ ملا خان صاحب یو متل ده، وایي د خپلې برسنې مطابق پخې باید وغځل. پښتو کې موږ دا متل لرو. نو چې وس نه رسېږي نو ضرور هم نه ده دونه چې د خپل نوم د خاطره چې سخت کلمات وکاروي سړی، او هغه بیا د دې سبب شي چې بغیر د دې نه چې ستا د بدنامۍ سبب شي نور هېڅ ګټه تا ته ونه رسوي. مطلب دا چې هغه شعر معنا پې ته خرابوي. ته یو ښه لغات به صحیح ده چې ښه معنا به لري، خو هغه ځای چې د کارولو نه وي او ته غواړې چې هلته یې ورځای کې، نو بیا دا زما په نظر ښه هم نه راځي. ساده شعر ولیکل شي، ټولو ته د پوهې وړ شعر ولیکل شي، او خلک د هغې نه مفهوم واخلي، خلک ترې خوند واخلي، په ساده ساده الفاظو کې ښه شعرونه جوړېدای شي. بالکل، تا ویل ساده شعرونه دې ولیکل شي، یعنې داسې یو لهجه کې دې وي چې عام فهمه وي، ټول خلک پرې پوه شي که نه. ډېره مننه. لمر صاحب، په ټولنه کې په کوم نوم ډېر مشهور دی؟ مثلا د شاعر په نوم یا په شخصي ژوند باندې؟ عادي انسان نه غواړم چې ما ته خلک شاعر وایي. یعنې اتیا فیصده به تا
عادی ژوند او په دې ویاړم هم کوم چې عادی ژوند باندې زه مشهور یم او دا زما علاقه نه ده چې ما ته خلک شاعر وایي، خو خیر مینه مشاعره سره ده، غواړو چې یو څه ولیکو. ډېره مننه، ډېره مننه، ډېر ښه روان یې تر دې دمه. موږ به دعاوې کوو ستاسو د بریا لپاره. تا وایي چې شاوخوا یو نیم سل غزلې مې لیکلي دي، تا په خبرو کې یادوري وکړه، دا یو نیم سل غزلې خو نور کتاب ته ماده دي، پلان لري او که نه؟ نو زمونږ د وطن حالات خو تا ته معلوم دي چې اقتصادي مشکلات هم شته دی او نور مشکلات، تارې خوا ته چې ګورم مشکل مشکل دی، ستونزې ډېرې دي. تر اوسه پورې موږ خپل هم داسې کوم هڅه نه ده کړې چې کتاب چاپو، ولې اراده شته، اراده لري، اراده شته. دوستان وعدې راکوي چې تاسو باید کتاب چاپ کې موږ درسره همکاري کوو، خو موږ وخته ګورو چې چانس په لاس راشي. اتمن د چانس نه به استفاده کوو. کتاب چاپول خو یو وړین کار دی، دا زمونږ شعري ټولګې پکې شعرونه پکې منظم شي، د ورکېدو څخه وژغورل شي. تاسو باور وکړئ چې دا بعضې شعرونه موږ په موبایل کې ثبتوو، هغه بیا داسې شي چې موبایل خو یو الکترونیکي شی دی، نو هغه ګډوډ شي که ورک شي تنه، یا کوم بل مشکل پکې پیدا شي. نو کتاب شعر ژوندی ساتي، شعر ورکېدو ته نه. ځکه چې ډېری ملګري دوستان سره زه مخ شوی یم، عملي مې لیدلې، دوی ډېر کتابونه، ډېر کتابچې لرلې، په هغې کې شعرونه لیکلي دي، یا د تلیفون په ډرایف کې یا د سب ځای کې لیکلي دي، خو وروسته ترې یا موبایل ورک شوی دی او یا ترې کتابچه ورکه شوې، بیا پسې ډېر خفه وي چې ولا زما ټول ژوند لاړه. او ډېری بیا په دې یقین دي که نه، وایي شعر ما ته د زوی حیثیت لري که نه، نو بیا دومره شعري چې ختمه شي ورکه شي دا به ډېره سخته نه وي. ډېره مننه. دا ډېره مهمه ده چې هر شعر دی د شعر په پای کې یا مقطع کې خپل نوم ذکر کړي. او له دې پوښتنې وړاندې باید یو دا یادوري وکړم، تا د کتاب په اړه ویلي که نه چې په راتلونکي به ګورو، که چېرته غواړي کتاب چاپ کړي نو کوم نوم به ورته انتخاب کړي؟ داسې یو ځانګړی نوم دې ورته ټاکلی ده او که نه؟ یا دا وروسته مسړی دي، دوستان سره به بیا پرې فکر کوي، هغوی نه به اول پوښتنې ځواب په اړه دا ځواب به ته ووایه، خیر هغه ته به بیا راشو. او که کتاب مې چاپو، خیر ملګري دې خبر وي، ټول دوستان دې خبر وي چې زما د کتاب نوم به د اوبو جام، ځکه چې زما یو بیت دا وایي چې هغې مې د ژوندون د اوبو جام په لاس نیولی، باور پرې لرم ځکه چې تر داره مې ملګرې ده. نو دغه نوم به وي. او بل د شعر په پای کې د شاعر نوم ذکر کېدل چې دي، هغه خو دې د خو زه د یو تجارتي اعلان په سترګه باندې ګورم. او بل مهم هم نه ده چې هر شاعر په هر شعر کې خپل نوم ذکر کړي، خو بیا هم دا نوي شاعران چې دي هغه وایي چې دا زمونږ شعر داسې غلا نه شي، څوک پټ نه کړي، هغه خپل شعر پکې نوم پکې ذکر کوي. یعنی علت همدا و؟ علت همدغه دی، داسې اتیا فیصده دا امکان لري که نه چې دا علت ولري. او دا د ستر شاعرانو نومونه که تاسو وګورئ ذکر شوي نه دي اکثرا په شعرونو کې. حمزه بابا وګورئ، خوشحال خان خټک وګورئ، د هغې هر شعر چې تاسو لولئ هغې کې د خوشحال خان نوم نه ده ذکر شوی. ډېر کم کم ځایونه راځي چې هغې کې به ذکر شوی، هغه هم د ضرورت مطابق ذکر شوی. نو دغه شعر کې نوم ذکر کول چې دی، دا که څوک ورته ښه وایي نو موږ به ورته بد نه وایو چې ښه، خو زما د نظره یو ښه کار نه دی. نو هر شعر کې نوم. ډېره مننه. کتاب په اړه د نوم یادوري ونه کړله که نه؟ ومې ویلې که نه چې که ما کتاب چاپوو نو نوم به ورته انتخاب کړم چې د اوبو جام. د اوبو جام ډېره. او شعر هم څه علت و چې دا نوم دې ورته ټاکلی دی؟ ځکه چې دا دا نوم به ورته ځکه ټاکمه چې دا لومړی شعر چې ما لیکلی وو هغه داسې و چې هغې مې د ژوندون د اوبو جام په لاس نیولی، باور پرې لرم ځکه چې تر داره مې ملګرې ده. نو دغه لومړی شعر و، دغه لومړی الهام و، لومړی هڅه وه زمونږ، غواړم چې هغه لومړی هڅه زمونږ داسې ژوندی پاتې دا نوم به. ډېره مننه. د دې برخې پای را رسېدلی ده، په وروستۍ کې یو غزل راته ووایه، بیا به خدای پامدي وکړو. یو څو کرښې دې وایي چې سلام کلام مې د اغیار خوښ نه دی، سلام کلام مې د اغیار خوښ نه دی، هسې زما بس دغه کار خوښ نه دی. ملاخر زه ګوی ځان ته به ګورم او هوښیار ملګری،
زان تب گورم زان تب گورم او خيار ملګری زما کمقل شانتیار خوخ نه ره او انسان ته جوړ کړی اخیری کورکه انسان ته جوړ کړی اخیری کورکه انسان ته جوړ کړی اخیری کورکه دغه هنر می د نجار خوخ نه ده جی وا او دیار لخوا راوړي رټل جواب دیار لخوا راوړي رټل دیار لخوا راوړي رټل جواب یو دا عادت می درې بار خوخ نه ده او عرفان خپل غم د پخپله کوا څوک می د چاپو وګو بار خوخ نه ده وا جی وا ډیر مننه لمر صاحب چراغ لخ پرونه کې مراد سره برخه واخیسته تاسو ډیر مننه تاسو نه من د دنه چې مونږ تم وخره کو ټولو ته ټولو اوریدونکو لیدونکو ته خو وخت خصهات او هیله ده چې په دې سړو سوړ موسم کې ګرمې جامې واغوندي تر څو ناروغ ډیرونه ډیرونه درنو لیدونکو دا وا د اورښمنې ځولې د مرکې برخه نورې برخې هم شته له موږ سره اوسې هغه هم تاسو سره شریک کړو ملتیا مغوړم